تازه نان رای عبدالله عبدالله بیا ځان په شرمو شرمو تازه حکم له اجرایه ریاست لخوا ورکړ چې ډیر په بیزته رد شو. ملګرو دغه حکم اول د داخلي وزارت لخوا او بیا د ارګ لخوا رد شو. راځئ چې دغه حکم څه ده او ارګ په جواب کې څه ورته ویلې. ویډیو تر اخره وګورئ چې په مطلب مکمل پوه شئ. قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشئ. د ثبات او همپالنې ټیم مشر ډاکټر عبدالله چې پرون د ټول شموله حکومت د جوړولو اعلان وکړ، د پاره اعلامیه کې د ټاکنیزو کمیسیونونو غړي ممنوع الخروج اعلان کړی دی. په یو سند کې چې تازه ښیي چې ډاکټر عبدالله عبدالله لخوا د قطعي پریکړې له مخې د ټاکنو کمیسیونونو مشران او کمیشنران ممنوع الخروج اعلان شوي دي. که څه هم تېره ورځ د ټاکنو کمیسیون لخوا اشرف غني د نورو 5 کلونو لپاره منتخب ولسمشر اعلان شو، چې په دې سره د تېرې دورې د اجرایه ریاست پوسټ هم ختم دی. خو عبدالله عبدالله د اجرایه ریاست له مقام نه دغه اعلامیه خپره کړې ده. په اعلامیه کې راغلي چې دغه حکم د ټاکنیزو کمیسیونونو د غړو د تېښتې له ویرې چې خپل مسؤلیت او ملي وجیبه یې نه ده ترسره کړې ورکړل شوی او په پلي کولو یې بې پروایي له قانون چلند سره مخ کیږي. د ارګ جواب بیا عبدالله ته څه ده؟ د افغانستان ولسمشرۍ ماڼۍ د ټاکنیزو کمیسیونونو د غړو د ممنوع الخروجۍ په برخه کې د عبدالله عبدالله حکم له نافذه قوانینو سره په ټکر کې بولي. د ارګ ویان صدیق صدیقي آزادۍ راډیو ته وویل د چارواکو د ممنوع الخروجۍ واک یوازې لویې څارنوالۍ سره دی. ښاغلی صدیقي وایي اوس هیواد منتخب ولسمشر لري او له دې وروسته د اجرایه ریاست په نوم کوم جوړښت نشته. هغه زیاته کړه د محمد اشرف غني د ټاکنو تګلار او ژمنه همدا وه چې د ملي یووالي حکومت جوړښت به دوام نه کوي. خلکو هم په همدې هدف ښاغلي غني ته رایه ورکړه. پرون رسما د ټاکنو بهیر پای ته ورسید. منتخب ولسمشر وټاکل شو، تبن چې نور به اجرایه ریاست موجود نه وي. صدیقي وایي ټاکل شوی محمد اشرف غني په 2 ساعتونو کې د ټاکنو کمیسیون لخوا وثیقه ترلاسه کړې. د ثبات او همپالنې ټیم مشر عبدالله عبدالله پرون وویل چې د محمد اشرف غني بریا نه مني او د خپل ټیم د بریا اعلان یې کړی دی. ښاغلی عبدالله په یو حکم کې د ټاکنو کمیسیون ټول کمیشنران او د دارالانشا مشران ممنوع الخروج کړي دي او له کورنیو چارو وزارت نه یې د دې امر د پلي کولو غوښتنه کړې، خو کورنیو چارو وزارت دغه غوښتنه رد کړې ده. ورته ویلي دي چې ته بې سواد یې او خپل حکم باندې نه پوهېږې. دغه حکم امر تنها له لوی څارنوالۍ سره ده. قدرمنو لیدونکو، که چیرې غواړئ چې له ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ.